السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټلی ګلان فیسبوک پیج کې لایو رولو مو یاد خپل کوټلی ګلان سلی خان میلینا دریو خلو کې او په دې موږ مو سره زه خو اول ګوشه وم اوس مو سره چې کوم دی کامران حسین جوین شو په میلا کې مو سره میلو شو کامران حسین به م خبرې وکړي اختر مبارکي به وکړي یا لګه السلام علیکم کوم پسندو یا ګوري کوم کې لاس مو شي ګوري مو شپې نو هغه ته یې مې در په دې غټ سره ډېر ډېر مبارکي بس ملي تر کوجو خان کوم سي جون رنګون راوالو چې کوم ورځې کې موږ سم ملما نو بس ما ورته کو د ریواجی نه موږ لږ لټ شو نو بس ان شاء الله اوس تاسو ته ویډیو کو او بس وی ګوري خو به زکیر عمر کې دیر کی ابرار محمد جوین شو سپیشلی دعا سلام اند عيد مبارک تو ابرار محمد ابرار محمد فرام سعودي عربيا موسره جوين شو بدي موغا السلام عليكم موزا بدي بيج مالي اوسه موزر بيل مالو کو زكلا جوكي بيزي و غنا نو بدي واجا مالو اسكو بدي جاما او تا بوجو فيديو كو لا گاس ولا او مكا فابري كو تا كو زي جي سودي خير از راور زو بي باني ان شاء الله بس گور مو ودر ولو او موسره اوسه مو يا زما کله کوټ لګنان فیسبوک پیج مونې خو یو مېربونی دا کوي چې ویډیو شیر کوي او پیج هم پکې لایک کوي چې نور ملګریم چې کوم ده نو مطلب دا ده چې پیج او ګوري او ویډیو دی میلی چې کوم ده انجوئے کوي نو زه چې ورزو په باندې راسا ها ان شاء الله جی بس مو جو باقاعدہ خپل سٹارٹ ہو غوستو دی ملي کوری جو ها جی ویلی ها نو دغه د دنیا ګوډی مرکوز دی خالګم مرکوز دی او مو یو سٹارٹ ہو غوستو دی خیر اسره امید لرم چې ټول مسافر ملګری و چې کوم دی مو یو ویډیو انجوئے کوي کرنل له روشه چې اول به ګټور اولم دغه د کرنل د زر اختر مبارک اختر عيد مبارک قربانه دغه د کرنل مبارک او چې تروني بس ملي کې ګرځو اختر له خون ته روانو کو فون ته لیکو کو چې تر روشه ده خزا ویر شدا چا کارو لگا خیر دی جزاک الله مهرباني ان شاء الله مخکې به سودی خیر سره او ماته پاته و ویلی چې ډیرو ملګرو ماته ټیکسټ وکړو چې څنګه چاله نن دی ملي کوریج نشته کسا نو مور دی دا خو کیدای نه شي چې موږ پکې کوریج ونه کو هلکه تر بوره به خیر نوید ګل صاحب عید مبارک دوی موږ په پیج کې دی خیر سره دی هم پکې خپل مسافرونو ته عید مبارک وکړي هلکه لایو لګیا ده زما کلی کوټ دی ګلان پیج ټول ملګرو تاسو کې ګورې لوی اختر مبارک شه ډیر مهرباني دا ڈی ایم ایم پکې رولو خبرو ڈی ایم خیر دی وی خیر جزاک الله روره ان شاء الله غاپ لګو بس ملي کوریج کوم غاپ لګورا حاجی صاحب دې دغه دې مو حاجی صاحب وعلیکم السلام مبارک مبارک عيد مبارک حاجی صاحب السلام علیکم السلام السلام علیکم عيد مبارک عيد مبارک خیر ما السلام علیکم ای مو یو دغه مشران رولو او دې باندې دا یو پیغام دی چې ویری ګډ زما کله کوټ لیکلا او شبیر بھائی ډوینګ ګریټ جاب ثانک یو برادر ثانک یو برادر مو یو نن ملي درغلی او دا ډېر ښه لکه تاسو هر شی حالات نه خبرې او ټول خلک ټول دنیا کې دوه هغه لایک کې مو طرف نه ټول دفتر مبارک عيد مبارک دا چې کوم دی عزیز به خبرې وکي مو طرف نه ټول تا کتنو والتا یو دوست مې کوم ځای کې ټول تا السلام علیکم مختار مبارک او شخص تا ملا ډېر مو د پاس راغلی ډېر خوند یو کو ان شاء الله کبه مناسب دی بولو اجي سه یو تا پوز زکوما لگا لاست چې کوم اختر واخو غالبا تاسو وړي کې اختر په انګلند کې کوریج مو کتو یمو یا اوس په خپل سترګو لایب دلته ګورې سم احساس کوي سم احساس کوي مو چې کوم کوریج کوو د مرسای نیو کټ کوو ټول کټ کوو اپ بالکل کلیر او سی اسی کلیر ماشاء الله ویری ګود بالکل لکه بس توریفه لا پکښه نور جزاک الله جی ډیره مهرباني او دا برادر بم پکې یو دوی خبرې وي موله طرفه کا میلا مبارک قربانی مبارک زندہ باد زندہ باد مسافر دی پر دوه اتی کوریج کوي ډیر مهرباني کوئی ډیر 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 مننه او زنده باد مهرباني جی مهرباني زه جی مو هم چکار لګو جی مهرباني سلام علیکم شاه جی وسه
ان شاء الله غاب شاب بم لګو ملګریم ډیر راغلی دی او شوجیم راغلی دی او سپیشل ګیسټ راغلی دی شوجی دی اختر نه په اختر پریس پرون راغلی دی رورا پرون راغلی خو مې ملو شوی نه عيد مبارک عيد مبارک خیر دی دا شوجی ته پس خوراله مونږ السلام علیکم محترم ناټو ته تاسو سلام دو میلا شګر ملګری دا ولکه دو دسه لګره لکه هغه وخت کنه لکه 1992 هغه وخت ها ها دو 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 خادم راغلی خای نه دی راغلی او وا خبره ده کوم چې شوجی داسې دی پیره داسې سیستم وګوژې یو اختارې هلته کې وګو یو دلته راورځو لکه په پیل ریز هلته مو اختار وګو ودې کته ان شاء الله کورج بکی جی دی خیر اثر خیر استاد اله کوم دي سينه يا پکی سو او دا ستر اختر میلادا او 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 ته پکی اتر پورا بس مو اترم نه ټول د اختر مبارک شه ټول مصوبت ته راغلی دي او بس ملي تر کوز یو خدار ما میلادا انشاءاللہ کیجی کوئی بخیر سرا جمشید علی دے وعلیکم السلام چاچی وزو مختی چاچی نورا میلاری کٹو بیا مقام لگو آدھا چاچی وزو خاجی اوز با میلی طرف ترو شو داو گره داو وڑا سٹارٹ بیدی دی نو دی خیر اسرا میلا وڑو میلاوی ستر پکې بس صرف انجوائے کوي وړه رو دي او مو سرا اوسې د خیر سره دا وګوره فروټ ولم رغلي دي ملګری کومنٹ کوي خو زه کومنٹ زکه نشم کته چې زه دلته کې فوکس ویر کوم په میلې باندې چې تاسو ته چې کوم د میلا ریکارډ کو خالد مجھے ون لی دے رہا ماڈل پر نیٹ سرچ کو مو انٹرویو کو کی دو پیج لائک کا کنا دو دو دا اردو کی چھو سارا دا اردو کی چھے اور سارا ہے اس کو مکے پتہ ہے او اس کی خبر بیا ہو کا خیر ہے بس پہلی طرح ولی پور گونی ہوا سوا اب خیر سوا سوا بس دو خام ملا دا اب پورا من ملا دا او بس دیر خلق ہوتا روزی پڑو میرے پر اس بار دیر خلق دیر ہوتا روزی سوک ملگری دی آگے تا ہی تو بیسٹ ویش از ویر کور دا سعودی بیم و رحمت علی ملگر دا نور دا سے کلو تا دا سلام ہاں ہاں وعلیکم السلام دیر امیر خالد دے ریچی ریچی بیزی دے او خالد ہم بیزی دے او گرزو با دی خیر اسرا میلا با دا اینی وشی دی بگی چیکن پیسون دی او ایر دا کو جمشید دے لکا جمشید دے عید مبارک جیمی دے جیمی جی کوم ده دو آغا زان تا پکی دو آغا لگا وله ده و چیکن پیسون ریڈی کهی جمشید هم موشتا پکی ببرا خواه که پریدی او نه نه خواه پریدی یا لکه پریدی زر روسه ورده پریدی تربوده بخیر بخیر سنگی چلی طبیعت سید اختار مبارک شد خیر تیکی ایر خیر دو غیمویا دو غیمویا شاگردان دی پنج تاریخ تا براسه دی خیر اصلا سکول با کلاوی جی خواه نور سخوری چی راو نور خیر دیوی دو میلا جی جہانگیر لم دے
ها جنگیر گاو عید مبارک عید مبارک اختر مبارک شد وی خبری پکی گاو بس لایو ارباب سیب را کوز دیگو گورو انشاءالله ملگره را گلده بازی ما اتنا طول مصفر تا خار مبارک شاو با دقیقه کلی ایلالا استر اختر استر اختر وار سری اخبال یو سور لگوله ده و زد اخبار اکوم اتنا طول مصفر تا جی خدیر بایی مو تا بپاتا ده بیسیاتی و میلما که مونگی پورا دیر شکور کهی کلی مله جونده پشولی غم هر شکی و دا ساسون کور نده و دا وڑا دیپتی نده پنسون تسو چوکی و داگی اهمیت مو تا پاتا ده جد پاقی ملک او سما و موشتا که دو مونگی پورا دم رسا کهی نوزخ پری طرف نیم داگه مساغانی که موشتا بی خیال پا کور ده و چی دا سون کور نده آدی بندام یک پل از اوکی جاگی ملک دیپتی کهی اگر سه سیزی پورا تیر نمی و دیده که شدیر بایی و دا سی دیپتی کهی جاگه چو بیسی دیدو دیپتی ده جاگه مره ده جاگه غام ده جاگه خوشولی ده ناطور تا دهن کنی شدیر بایی و سراغی چی تو مرکران دیر تو رو دیر شکر گذاریم و تو رو میدهیم که خودی جاگه دا سی دیپتی کهی آمین نوی نوی خبری نوی نوی غام خشه هر خبر رکھی آمین ڈیرا میرا بانی جی ڈیرا میرا بانی بس ہوئی اندر سے گرد و شکار پکی لگو علا کتاسو نن دیپ ریسٹورل دیپ لگو لے ویلی آپ لامیر دے و بعد لگیا دی روپ تی اخپل اچرگو و دی مایانو آغای لگو لی کڑوی لگو لی سٹول ہونے کے و دو با چی کم نینو دیزے کے اخپل بندوباس کئی وی با مخ کی سودی خیر اثرا او تربورا بخیر عید مبارک عید مبارک اختار مبارک سنگی ٹھیک ہے دو گورا دو وڑا چی کم دے نو شاپنگ کے لگے دی اخپل زانونو تا پدی میلا کے سمانونو خلی بس ها چی وزو دسی او ما سر چی کم دے نو ما آغا چی کم دی لگا کامران حسین سے با عمر سر دے او زاکیر حسین دے ای ما دی ٹیم زمکل کورتی گلان چی کم دے نو میڈیا ممبرز دی و دو میلاد جی پدری اخلو گے پا کورٹی گلان چراٹ سری خانا و تین نو دوازار ستارا دستر اختر میلاد و دو وڑو میلاوی ویلی چه وڑو پا کدائنی خیر خیر جی باشا لکا عید مبارک و در من جرا دی ولی پا کیو توی خبری ہوگا پا کی عید مبارک خال گو تا ہوگا نور سا خدمات آدم میرا بانی حاجی دیر رشت ماشاءاللہ و دستر اختر میلا دا و دیر گرم دا خالق دیر زیاد رغلی دی امید لرم چی توسو با ویڈیو انجوی کوی و دو گوری خواه هر کسیم تا سامان میلوی جی دی وڑو دی پورا داغا کتون دی وڑو وڑو دا لوشی کودی دی پلسٹیکی روسا مخی روسا نظر علی اختار مبارک شاہ خیر و را ٹھیک پاک علا کتا خو ماشاءاللہ ٹھول وڑا دی را کسکڑی دی اوگو را گولونا دی گولونا دا اوگو را گولونا دی دا رغلی دی دی میلی تا نظر علی را وستی دی نظر علی نور خیر آگا ای گنه اول رغلی دی بیگان شپا و دلتا که گوڑی را وستی دی شپینا دی شپینا رغلی دی دا اوگو را خواه درائی فروٹ سم پکی دی هر کسیم تا او دیر خوستا لوکیشن دی زی چارو طرف تا لکه غرون دی گیر چا پیرا بعد گنه و آقا ده جوز شربات گنی کسوک جوز چه را سه جی ویر نوید بایی نوید عید مبارک عید مبارک سنگه تیگه هره مشمان دیدی عید مبارک عید مبارک سگه بس رو دونو خالگو می ملگرو تا بگی سوایا برو اختارو برای شب کم
وطن یې څوک چې د وطن نه بهر سفر یې ټول اخترونه برکشه ها نور نوي ده پهلمان کښې امین څه خدمت وکړو خدای شکار ولګېد ماشاءالله دې بیره چې کوم دی نو د وړه اختر نه هم چې کوم دی زیات رش دی په دې میلا کې او موږ سره دلته کې یو بل میلما دی اختر ما هلو ګوډ مارننګ عید مبارک ټو یو میسج وایه پکې میسج پکې وکړه لایب لایب شو دغه خبرې کړې وسته وکړه میلا کو لګیا یو ګورې میلې تا موجود دے ادا بھی ملے والے سرا لگا اختر والے سر بتاؤ سرا یو دو خبر ہوگی ارشد بھائی لائف دی گوری خالق ایمو یہ پیج جمع کرے کوٹلی گلان سمر دی په دنیو کې څه څوک د ګوري په ټول تا دې دوی اختر ډېر ډېر مبارکه او ډېر مزل خان دې هم قربانه وي ډېرې او خلکو ډېر خوش خوش پړلې دي او ډېر خوش ګره ما پرې دې په دې بیا کټ کو پله را کا راځي دې لکه خوش پر دې دي وره ایڈوایز وره ارشد بھائی امال پو کے خوش ډېر مې ما پرې ڈیرا میرا بونی ارشد بھائی بس کوریج کی بیزی ہو گئی ہاں کمران آیا ہے پکے کہنا تم پکے سے آئے گا ویڈیو ہم لائک کرے شیئر کرے اور بڑا خبر ادا تھا جی موسم ہم ڈیر زبردست موسم شو 3-in-1 موسم دے 3-in-1 گورا چیتا کہ شین آسمان دے اور ریزی دی اور میرے پکے دے اور عوام پکے بلکہ 4-in-1 دے عوام پکے شروع دے دو کارٹون ہو گورے ہاں دو کارٹون ہو گورے دو دے وڑو دے پورا اور دا کارٹ تا پوسو کا کٹو لے تا پوسو کا ماما کارٹ پوسو دے کارٹ 600 روپے 600 400 کٹولے آوڑو کے کاٹ پسو دے درینیم سوا 350 درینیم سوا ہوئے خیر دغا دے ممام پکی رولو وے ممام سر اب ہم برکے ہو کو دے اختر ممام عید مبارک عید مبارک قربانی ممام خبر پکی ہو کو لائب دے خالق بینی بس سو انو دا ملا دا ملی طرف پوزیو نور مما خیر خبر جزاک اللہ ڈیرا میرا بونی دل تم سر بل ممام دے وہ دو مجھے دے پیج سما کلے کو ڈکلان ڈیر گھاٹ فین دے دو ڈیرا میرا بونی مما ڈیرا میرا بونی جی مما سکے تو زبردست میلا پکیلج ریکارڈ کو ما
دغه کې مدوري سره لګیا ده بیا سره مدوري ته پېږه هغه په مخ دي چوکړه او کال ته ودرې دي ګوره جیب ته پکې خیال کوا ځینا چې ته هغه ته دی خیال یو جیب دی یو دی لایګه ګړ کاپون ویلور دی مړه ته پرې لګا نه مسافر ته پکې لښ داو کې کنه یاره او کنه موسم سرم مو کو چی فور ان ون موسم دے تھری ان ون دے فور ان ون ریزم دی آسمان شینم دے باز دے کی میرم دے او اوم پکی لگی خدا جی فور ان ون موسم دے ان شاء اللہ گورو چکار پکی لگو مو سرا اوس مدوری بو گینٹا بو دی ودری اس می کور تا اوس جے ما مما ویر سوخا زارا سا مدری منٹ بو تا ودرو ہاں سو مو چلو کلے نا نا واس میرے بونی ہے او شربت ولم دی دور دا ور ما شاء الله گل ندی رغدی دی خیر اسرا او دا کمران حسین سے بیجی دا مدوری تا ویر سوچ نے بیا س ڈراما جوڑ کڑی دا خودی کے اکثر جیب کوترا وی لوڑ وی پاکٹ وائی جیبو نہ وائی الگ جیبو نہ تب خیال کوے گورا ہوش وی کنا جی بو اس ما او دا سے ما گورا دو مدوری جی کوم دے ار میلی کی روسی دلتا او سب بے مدوری توب شروع کڑے ماران ماران روڑی دی طاقت خامران کی پرب یقینو کے پرے کی رتی زہر نشتا کدک خامار پتا خلاو لگئی نو یاری گما وجلی دی نشی جی وری جی زہر پکی نشتا دا زہری لماران دی خا دیلا وی بلیک کوبرا دا مارانو باچا اللہ تعالی ری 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 مومن مسلمان ساتھ امینو کہ جی دا غلط خبر انا گم خا او نا غلط سڑے دا پخپل پختوریم دا دی رنگ توریم خو پنجابی نیم پدی تم بنود رہ گی جی خا اسی دن کے زیر چار سدیم ستا پریزے کی زمین میں خبروں کے پختنو او من تاسو پختانه دا ملمنو کا در عزت کو کو کنه کو خبرو کے سپک سڑے نیم جی نسپک کی خبری کوم در سرا یو تو دری زا تا ماران دا لخکارا کوم بیا پدوانو لاسونو سلام کو پاکستان دین دا با تاسو بم زیزا بم دم باقی گلونو دوستانو زیر چانا سوال نو کوم خا دا سوچ بنا کیا چی دا استاز با ماران لڑمانان خی آخرہ کی بازا منگ ستاسو نا روپے دو روپے سوال کئی نو سوال با منگ تاسو ٹول کو دا چانا بے کو عزت من شے جی باقی دا زیاد تیم دا چانا خراب ہم دے خو گورے جی خوا مارانو گورے بیا دا لیوزاد ماربل خیم وی لندائی نو رسیر تر پینڈائی اوو را دے خو گورے جی دے خلق ورطا وی لٹکا وی چی ہو دے وی لٹکا نو رسیر تر اٹکا اوو را یر را خطکا اگا بلا دادا خوا اللہ تعالیٰ ری دلیل اخلین مومن مسلمانو سازی دا زاری مار دے یہ پکال کی یونس میاشت دری پر سر بانی دڑوی دا پا تکلیف کی وی اللہ تعالیٰ پا یوزار کی راگیر کرے رے خو پکال کی یوم یاش راجی چاگی لویل شی پشکال اللہ تعالیٰ ری بیا دری دلی اخلین ہر انسان ساتی پر اب یقینو کے چی پا انسان بانی خلو لگئی دا سی دا سی پولی پا دی وجود را خیجئی دا وین سوزی انسان ختمی اللہ تعالیٰ ری دینا منگتا سو ٹولو ساتی دا ما شومان کتا کین زوان تم کین اللہ دی زد نصیب کا گولا عزت من شرورا زد دیکھو گولے جی زیاد نہ زیاد زبستا سو یو لس منٹا ٹیم خرابوں بولی چی دا ماران دا رکھا رکو باقی گلون و دوستان استا سو دا پارا را گلی و خاک من دا بے خبر نستا سو دا پارا را گلی و نو گولے جی دا ماریا پروردگارا خیر کی بیارا تور چم چمارا مو گولے خو پختانو دیکھو گولے جی ما چی دلتا را می فل لگولے دے او دوم را می دا خلق را ٹول کری دی نو دمام دا بچو رزق دے لخبرو کئی گلونو دوستانو مام واڑے بچی پا کور کے پرے خودی ذرا بچو دا رزق دا پارا دلتا دا چگے وام تاسو خلق میرا ٹول کری اللہ تعالی ہر انسان لخپل کا روزگار ور کرے لخبرو کئی پختانو دا زمان دا پلار دے نکل کاروبار دے جی پری کے زمان دا بچو رزق دے ذرا خپل دا بچو رزق دا پارا دلتا را غلے و گلونو کا زمان کما خبر غلطا کی گی دا تاسو پختانو نا ما فی غوانم خو جنگ شور بانا کوئی لخبرو کئی جی دیکھو جی او گورے جی خدا مارا مو گورے خدا ما خپل کاروبار چی رقم شی سره رے زما کاروبار دی شی نو سره رے دا گورے جی زدل تر اعظم خ دیکھو گور ستا پر علاقہ کے پپیلا چانس ویرا میں فل لگورے خو کا تسو پر پہچان والے او لک سو جو کی کنا نو زما کاروبار دی شی نو سره رے کا تاسو خلے کی بیجنی دیکھو گورے دا بیجنی ل خبرو کے پختلو نو لانڈا دا مخرابے گی جی زستا سو بنو تا کوٹ وزیرستان دا ټول علاقہ ز گردم خان جی لک دل تو درے گو بابا کی ولا تصویر اللہ دی عزت نصیب دیکھ شو جی خپا نشی جی معافی غواړم خ دیکھو گورے جی دل تاسو خلک شلان دا وای
منګه د پیښور خلک دی له خادمی وای پنجابیان دی ته سانډه وای د وزیرستان خلک هم دی له شلانډه وای او عربیان دی ته زبرګ می وای څوک دی سعودي ته لګلاس پاره کې لاړه پاره تیرې خان جی خوري جی بالکل عزت مند شي دا عربیان خوري عربیان د دې لپاره پرب یقینو کې یو لک نه والله پندره بیس لاک روپو پورې پیښوره جی کیمپ کې یو یو مارغالی باس د هغه په دماغو کې ډز نه دی شوی چې په یو پرنده لکونه روپۍ ورکوي خو سعودي داسې شی شګه شګه د ریګستان دی زب وی مئی ته او ریګ وی شګې ته دې له سب ریګ مئی ځکه وایي چې دا په دې شګو کې ډوبه پرته وي د باس نظر تیز دی په پرندو کې بس په پنجه کې خادمۍ ونیسي راشي عربي له په دې لاس کښېني عربي ته چې په لاس کښېني عربي مارغه له غوښه ورکړي خادمۍ دې نه والي لسه ته دا نیو دی کې د الله اکبر لالۍ الله اکبر پهیې ولي وی خبرو کې پختنو عزت مند شی جی دا حلال دی خو په دې رنګ او په دې شکل باندې زمونږ ستاسو زړه نه مني په دې وجې دا مکروه دی غریب عرب یقینو که چې د فولادو نه زیات طاقتور شی دی چې کوم سړی وایي سابندي ده تور ټوخی دی زما په پښتو خو پوهېږې ګریا وایي تور ټوخی دی سابندي مې ده وایي د دنیا علاجونه مې وکړل استاد جي ښه کېږم نه فکه د مالم ګنټه ګنټه ناست یم سا مې ځای له نه را ځي په علاج کولو کولو ستړی شوم ای پښتون وروره نو مه کوه علاجونه مه کوه په سعودي کې د سابندۍ بیمار نشته دغه رور وخت وستېدی هغه خلک دا شی خوري دا شی د سابندۍ لپاره بهترین شی د دې غوښه وخوره غوښه دې وخوره نو رب په سر کوارې بعد مداری تلاش بود ریدو سب مداری تو بی وشه رو بس استن روان شو اید مبارک بگی اوگا اید مبارک بس خدا دا مولا سو بگی حالا که اختار مبارک سلام علیکم سلام علیکم لائب لگا ہے عید مبارک اوکے مدوری کو لگا ہے سچی وہ سوزا موسم ڈر پستا ہے وہ انیسور دا رنگ رہو لیکن تیر مودی ہے بدی کی لائف کی رہو اخپل نمبر نہ دو نمبر دا اس بدی کی بیلی چھتا 0313 ها ببریا یا ببریا ببریا لا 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 گیدا تان جوڑے مداری تو اگا دے او پرپتی او دے جوڑے ها مزا نے کولا یا گپ لگا وا دسی سورو رو دی پلا پاورا کی روسا ها وسره ولا نو دا اوس چیرته تو شو مشمون غپاو بلکې د ګندرو غپاو د چاچی پیپسی او شربتونه او غره وي خیر وسیما خزا بمریا سکه وسیما خیر ورا او مبارک شه خیر ورا علاکه وسیما وې پکې دوی خبرې ملګرو ته پکې هغه وکا عيد مبارک ټول ملګرو ته خیر مبارک شه ها وعلیکم السلام ڈیرا میرا سردار ہاں سردار چیتے بس ډیر علم دغه ډیر علم مو پکې د میلاد شپ کول ریکارډ کول ډیر علم دا روسای لگا بس میلو نو رنګ رو ولا دا او جی دا کټونه دی دو کټونه دی او نوشاد خان پکې کټونه وګوره پکې نوشاد خان اکلی میلا دغه سی وی دا وګوره وړو میلا وی اکلی دا وګوره دا پکې نور سامانونه وی ګیر چاپیرا دا وګوره دا پلاستیک ګنز دی پکې هیلی بو والا او ګرخې چڼې دی ډرنکس دی جوسونه دی دلتا وہ درسے ایک دغه سے نه یو کلیپ خرم جے دو خلق ټول په ګلون دی ریګارډي پر ګورو په ہے اختار مبارک اختار مبارک سنگ چا دی وای په کې دوی خبره په کې وکړه
ټول د اختر مبارک شي میلې ته راغلي وو شامله کار ماحول وګوره ټول خلک شه چې خفه سور موسم ته خدای په بیماري ونی جوړ او ټول چې کوم ټول مسافر ته دوا سلام ډېره مهرباني وعلیکم السلام مېده ګیس دپاره د مېده سوج دپاره د مېده بدنسپي دپاره قبضیت دپاره کار کوي د مېده درد دپاره کار کوي مینا سلام علیکم څنګه اختر مبارک شه خیر ټیکې هری او د پوز زه تر اوغه یو مو اجل جديد نن یو ریکارډ کوم ویل چې دلته کې خالق ډیر زیات دي ماما ده او ماما اختر دې مبارک شه کینه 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 بس کینه زه تر اوغه ته پنه خیر ته به صحیح ده څنګه نو چا سره دي نه مې ربونی بس سره پاسه د فلم ریکارډ کوم ها ها ودا وګوره اوس میلا خای دې زنا سمره ماشاءالله غاڼه ده او خوبصورتی ده موسم امر ته الله پاک ډیر زبردست کوری زی رغلی دي امید لرم چې ټول ملګری به دا میلا انجوای کوي او انجوای کوونه په کور ده دلته کې چې څوک موجود وي او چې څوک لایو ګوري ایمو یو په دې پیج باندې زما کلی کوډ لګلان فیسبوک پیج باندې دا وګوره په دریو خلو کې لوندې خوړ کې دا میلا سمره ګوډی رغلی ماشاءالله خالک سمره غری او دغه مخامخ کله پوه چې کوم ده شاکوټ باندې او دغه عالم بابا بریج ده پول او آوټسایډر خلک هم ډیر راغلي مو یو کلی لوکلی خلک هم ډیر دي محمد هارون پکې جوائن شو هارون ته ډیر ډیر دعوه سلام اینڈ عید مبارک او دا میلاد دی لوی اختر دی ستر اختر نن تین تاریخ ده او ستمبر میاشت 3/9/2017 3/9/2017 باندې مو یو په دې خوړ میلا کی او ستر اختر میلا ده او تقریبا ټیم ده لوکلی ټیم پاکستان تقریبا 10:36 دی 10:36 لوکلی ټیم ده پاکستان او نور ملکونو کې ډیفرنٹ ملکونو کې په ډیفرنٹ ټایم وی او 4-in-1 موسم ده چې تکي شین ده چې تکي اوریز ده چې تکي جګون ده نو میر رنو زون شي او عوام پکې لګیا ده ډیر زبردست دغه میلاده او تاسو چې کوم ده د میلی کوریج او ویډیو چې کوم ده مو په یوټیوب کې چینل ده زما کله کوټ لګلان افیشلی یوټیوب کې چینل ده تاسو واجی کوم ده سبسکرایب کې یوټیوب کې او مطلب دا ده چې هغه کوم کتل چې یوټیوب کې او هغه شروع شو یا و اندازه دا ده چې کوم کسانو خپل ځان دی پوره د میر نه بچ کیدو دی پوره تر پولینه لګولې دي دا اوس وګوره او وړي وروړي ډیره مزه کوي ډیر ښایسته موسم ده زبردست ویو ده زبردست نظاره ده او ټولو ملګرو ته چې د دنیا په کوم ګوټ کې وي که په میډل ایسټ کې وي که په یورپ کې وي که په امریکا کې وي که په کاناډا کې وي چې دنیا کوم یو ګوټ وي همو یې طرف نه چې کوم ده د ستر اختر خوشي ورته ډیر ډیر مبارک شه قربانۍ مبارک شه او لوکلی دی خلکو ته چې کوم په دې میلا کې دي هغې ته چې کوم دی دا میلا مبارک شه دا پکې یو نوی ایزوپا مو یو وکړه چې دا میلا مبارک شه او ما چې څومره خیال دی په دې موټر سایکل باندې به آی تھینک چې لوټری وي نو دوی دلته کې پوز درولی دی دا وګورئ چې یو مها موټر سایکل دی او ما څومره خیال دی په دې باندې به لوټری وي چې کټونه به اخلي ویلې چې لاندې کسان ویلاړ دي او په دې موټر سایکل باندې به چې کوم دی لوټری وي اکبر الله خان جوائن شو اکبر الله ته عید مبارک ټول فیملی ته او ان شاء الله سرور لونې کوزیجو ای پوس نه مده ته ویو وشه دا زبردست نظر انا خوستا موسم ده او ډیر ملګری مو یی کوم ده د اختر ته د بار ملکونو نه رولو او هغه به زم چې کنه ابو خپا په دیم نه وی چې را کمې سول مو یی ټیکټ ولګو د کلی دی پورانو په دې میلا کې چې کوم ده چې دی انجوای یو کینو ډیر به خوشحال وي او اوس به مو یا لوټ شو دا یو ځلې بیا د اپډیټ دی کوم چې په دې موټر سایکل ایمو چې سمره اندازه ده لوټری دا ویلې چې دمره پوښتته درولې ده ولا دې ورته خیر پیش کی کاوه تیز شو اسینا چې خپل دې په لون دیونه غورځيږي ویلې چې ډیر په غلط په ډپه باندې درولې ده نو بس خیر دې ورته الله پیش کی اوه تیز لګیا شو مو یې ورو ورو لون دی کوزیږي اسینا چې مو یې نو دوګیا را شو مو شتم پکې دا وکوي ¡Aquí no curo, me atajao!
سوچ ختمی دی دا میلے خی دولت کا بگی شربت لگا ولے لے ٹنگ دے کسے جے ٹنگ دے ہاں یا یا چی کا بگی وایا شکرین دی شکرین دی شکرین خیر دی زرا اے خیر سی لوانے داو گرا دے وڑو ملاوی اصلی مانو کہ دو ملا دے وڑو دا دلی بو سمونو نوی دنیا سمونو ندی دلی بو پولیس والا ہم پکیرا کری جی بس ہاں پروڈیوسر پکی لگا رہے اخبل کوریج گئی ہاں تو صبح سے نسور دریں گو کوئی جی گوڑی جیتا بہ روشن چوبی گوڑی ہو سکے بس میری کوریج موتوستا شروع کرے لگیا یوں دا کم زید جی دا چراٹ تے کوٹلی گنان سری خانہ دا اگر جی دا میلا تولون دی زنگوی دی بگی آقا خیل گا بگی آقا جورا کلی وارد خیر دیوی تر برا اختار مبارکیز مبارک سنگی یا بگی لکا دوا سلام بگی ہوگی میلا مبارک شاہ میلا یہ بگے لگا دغسی زبردست زبردست دور چکار کوریج کو میرا بانی آباد سے آگا پک میلا جو آگا جو کڑی وا ٹھولے ہونے کی جی اچھی تے لگا بولی وہ تو کٹکی اگرے دے وڑو سمانو ندی وہ تو کٹکے اب مجھے یوں نوشاد دے پورا خلو اے نوشاد دے پورا بھائی کٹکے خلو وہ کٹولے در زیاد رشت ہے او میلا چی کو مدان او گار مدا زبردست او سا کمرانا دو گرے دو وڑا پا کی زونگی پا دی ٹول کی بیا شیرو شیر سلام کوبرا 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 ظالم انا مادی شی سلام علیکم کارم برکی یا یا پک بس یو دوار ڈیلو کو پک اختر ولی سر ہویا ہاں کارم برکی قربانی مبارک ہاں کیتا گلا مو خوشحال ساتن ہاں یاران دوستان کو او بڑا چل دا ملا غاد کوش ما شمان انجوائے کی مسافرن کپ کے پتہ ٹول کی کینا کنا بس ڑو مغول جو وقت ہاں اور گپ لگو ہاں کلیم دے کلیم عید مبارک عید مبارک تار مبارک کلیم موشم دے ماشاءاللہ نو می سر کلیم محمد احمد کلیم موشم دے او دو ملی تر غلے دے خیر اسرا او ماشاءاللہ سو کیوٹ دے زبردست ماشاءاللہ او ملی تر غلے دے گوری جی دو کنے دو سنگ سنگ چال دی ملی کی خبر نہیں چھ گوے ہاں شبکنا شبکنا یرا خو سبین روتے ہو ولید له منو ده بس او ها دوست دوی تو دی ماشاءالله ها دوی دوی کلیم وړه دی ماشاءالله میله ته رغلی دی او میله شاره کنا مزه کوي ها او ته مزه دیر کا ها سشي کی وزنګ دی او دین آباد بچی ته سي کومې زنګوې ته بس دین آباد ټول تا ټول کوي چې خوش نشي ها صحیح شو ها دې کلیم نور ها دا تکے لادی ورکی نہ ودی تم پکی ورکی نہ اغه خیل سے شو اغه جیم زنگو جوڑا کڑی اغه تو زنگو دے چھ کہ اگے موشم کینو اگے بے بگے موشم تو خوب ویسی نا نا نوی جوڑا کڑی بڑا سٹرے جوڑا کڑی مو دل تو وی مو 500 ودیر کو یو گینٹا مو او گڑ چھ کنا 500 نو صحیح دے کنا تے متے ہی کنا نہیں وی متے ہی کنا او دو گرے دو گلو ندی وڑا وڑا موشمان اے دو میلا دا پاس لیمونو کی چھو گرے دے میلا دا پوشوے دا چھو اوزو اپنا رسا اپنا دا او اے مویا ملگری دا قدی ناستی دی خیر اثرہ دیتا را غرسی دو
اقبال داره، اقبال عید مبارک، اختر مبارک، قربانی مبارک. اقبال داره قدر رول و موسره موسره اختر که ایدی بیرا اقبال داره نور صحیح، اختر صحیح، میلا انجوی که ای نور که ایم و رانی چی دا؟ گوڑی گوڑی نه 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 نو سب او کرو چو کنه عرص شوی نه تو دیر سر روان شوی خزادان حالک ساجد عید مبارک، عید مبارک حالک ساجد تو گره السلام علیکم زبردست سره بنی چوری دی تو سر خبر صحیح ژوند دی پاکستان دی خو شو کنه صحت پکی صحت ته کفرو کا خره ایس پرابلم نشته پاګه دې کو چو کنه روز دینا رشا مو اتره پټولو ته اخترم برکی ټولو ته دو سلام کی سوق په بار دی چې سوق په کلی دی علامه روح جوړ لراو خوشاله مو خدای السلام علیکم وعلیکم السلام سجیدہ ډیره مهربانی او شبیر دادا تاسو په کور کې دمره دوا وګه دوه تاسو دې پر ډیره خوري ډیره مهربانی دمره کورې کای کنه دمره کورې همول نه جوګوې چې ایوار درې جون زیوی هغه ته غریبو په درو خوشاله بس دې ته ژوند ور بشه دې دغه سیمو جتا دوه خپل کورې دره راشه جزاک الله ډیره مهربانی سجیدہ ډیره زبردست هانی سردا الګه په خیر زوبرا تو خو بیخی مبرور شوه غیب ظالم اختر مبارک سکه سر داره عید مبارک هر دی و چه سکه قبیل خیر خوده یا یه بگه لکه زبیره لایب بس ما طرف نشور و موسیقی رو تا دو سلام و اختر مبارک شد ها خدا دا اورا محمود رولو محمود رو شکره یو دوی خبری پا کیو گردیر ما کوا ها ټولو ته خپل دی نه ځای کوو کلی دی په بار دی او په هر هر وطن دی ما طرف نه ټولو ته ډیر د مینې او د خلوص ډک ډک سلامونه او اختر مبارک میلا مبارک تروي منځونه او تروي خوشي دي نه نور بس دا وګوره دا مسافر دي دیم راغلی دي اختر موږ سره منوي هغه فرمان سه کې عيد مبارک عيد مبارک فرمان په کتوی خبرو کیایا نور زبیرا صحیح السلام یا ته په کې اوس بیا زما کړې ګورلی ګلان به بیا یا دا او دا السلام علیکم زما کړې ټوکو ټو نه کنه نو ویلکم ٹو زما کلے کو ویلکم ٹو زما کلے او ہاں او سوک مل شاد بھائی رغل دے او بینا او گنگے دے پتہ نہیں سمجھ رہا نہ خیر دے پہلا زال دی ملی تو رغل دے اس بھی انشاءاللہ ملا و انجوائے کئی گاب شاب بمو سا لگئی ہاں اس روش تو دا سی میک وی انٹرویو تو نہ خلا رشد بھائی نہ وای کنه سوام ته غوښته دي کلی سره دی ملي سپتو کا د کلی سپتو کا دا نه ملای انجوې کوي دغه سی وای ها هاتا دا به څه مخصوص کی څه ته نه ملایوي کی انام څه به کې ته نه ملایږي چی څه به کې مشته څه به کې هرار څه به کېشته ثانک یو دا موسم خپل موسم څنګه ده موسم بالکل خپل الحمدلله خدا مل ما د موږ د ثواب نه راغله ده وای ای چې ماشاالله ملا دې دا دا بل مل مم راغله ده سره مې تو خبر لازم مل ما دې زاتون اډو انټرویو نه غلی ها نو بس دغه میلامو د تلج ډیر ریکارډ کلا لج ډیر قناغو تقریبا څومره منټو شو 44 منټ لګیا ده 44 منټ کوریج شو مازیګاته بو چاته دي مازیګاته بو چاته دي شبیرا مازیګاته بو چاته خدا ان شاء الله خدا ان شاء الله ان شاء الله جی ان شاء الله وای پیج ولا جی څومره منبرون ګوره تاسو ته خبر درو شه بچوړه او به وخت خپل صفات کړل ده ها نور اته راغله ما کوه وانت دغه بيزاتيمو پر ميدان اجي ها سبوندي واسه ها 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 بابا دغه ریکارډ نوم بګرو شي حاضر صحیح ده نو بس دغه ميري کوریجو تاسو ته مو یلش ډیرو کو او موسم ډیر خوشاله یو زلی بیا ډیر ډیر کو ورز رغلی د خ زبردست او د پوسو کارم شروع دی یدو چای نو صحیح دی ګان ها نو ته دا اوس مونه بی او ګنا ها ملګری ډیر جوړ دی
الله دې خیر کی مړه ریس خو غلا نه راغلی دا دې په خیر کې ایشو موږ پره علاګه جې دروځه په داغه باندې کینې چې چکار پکې وای دا څه ده خرانه یوسته آ مخ کې ده نو ځان ځان ته چې موږ ته روان دي چې دا تاوان نه کی ګورم زیاته کینو ایمای تر په ټول ته د اوسرم څوک چې دا ګوي ها او عيد مبارک عيد مبارک اختر مبارک دا خیر مبارکي و دا غوړ دي دا ویني دا خره را وسی دي او پاته نه لګي چې دې به سوکر یا اخري چاکار ولکا ولکا سی سوف ده دو سور په چاکار ده کوم ده پوری کوم ده پوری آغا غبوره نوا چی ده دو توتو خانو دی که ارنج تا دی که ارنج وای شوازی ده ارنج نه دو اخپل ارنج وای نه که سوکمه خیطال کراون وی دو بسنگی به ارنج بسنگی وای بچه بچه زاد سوارلی ده ورکی نوا گنه تیکتونه بیا اگره چی چا تیکت نوی اخسته و پس کسکا بیا آغا تیکت اخسته 20 روپے 20 روپے الکہ 20 روپے ٹکٹ دے او کسو کو ایدی خوان غستنہ غوڑے مطلب چکر وانہ غوڑے نو تر اغا توتہ پوری جکوم نہ چکر دے دی زنا نو روشے بازین خ زبردست سروس تے وی ائی پی سیٹونه پکی دی او اے سی ایئر کنڈیشن او ہیٹر سسٹم ہم پکشتا او دوالہ کی جکوم نہ دو بچلی عین یو روان شو دے خیر اثر زارا کا ارن پکی وایا عجب خان ما ایمو طرف نه عید مبارک ټول ته خیر مبارک جی او دغه له بلم رولو زاله کو روخ یو په خیال بیلټ وتاړه ها بیلټ څه شو بیلټ بیلټ وتاړه بیلټ وتاړه چې پریوز نه دغه له جی شاین ایرلاین روان شو او ویر کو ګيري ویر کو د خیر اسره والله دې په کې خیر او چی لینڈنګ صحیح وکي او چت خو صحیح شو خو جوز را کوشي بیا لګارن وې تا بیس روپے ٹکٹ اخری چا چا پکی چکار ولو تو او دو جنید وی لوڑا لگا جنید تو پکی چکار ولو ہاں چکار دی ولو وای با پکی ہاں او واسنا جرا ودی قرزی ہاں بلٹ وتا لگا بیا صحیح شو بل پکی چا چا کار والا تو ولو مزا یو کلا مزا یو کلا ہاں دو را دو مشمون دی گلون دی او بس دی دی ملی کی دی تار قسم تا غدی پورا انٹرٹینٹ کی دو دے پورا جی کم دے خال کو قسم قسم جولی لگا ولی دی سٹالون لگا ولی دی پدی میلا کی او دغه هغه خبر آئی نی هغه دے شاین ایئرلائن رو رسی جو دے خیر اثر اس بلینڈنگ کئی پا باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ بانے ہاں موسم لش خرابه ده خو پایلټ واخبر اغا شهی بگی موسم گاډ وړ ده خو پایلټ ګورو چې څنګه لینډینګ دغه ده چې جوز لینډینګ وکړو په باچا خان انټرنیشنل ایئرپورټ باندې او اوس به چې کوم ده مسافر ته نه راکوزیږي ها اله کته راشه کنه یو دوی خبرې وکړو شه چکار خودی اولو مزای وکلا مزای وکلا ارن دی پکې والو ها صحیح جاله ما ها دی پلاشه خوش دی نگی او اختر مبارک خیر مبارک جی ډیر مهرباني جی جزاک الله حاجی بس گاب شاپولو کی دوی نه وړو سرم پکې گاب شاپ لګو بس تاسو یغه دې پورې انټرټینمنټ دې پورې چې کوم دن مویا دې وړو سرم گاب شاپو لګو د سې گاب شاپو لګو چې تاسو ته مزه دیر کی نو بس هغه خرم پکې دې وړو دې پورې چې کوم نه او په خیر جی په خیر عيد مبارک عيد مبارک نه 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 نه
بل تکی مویا جگوم دیر دیر ریسپیکٹڈ پیپل نو سی اور ریسپیکٹڈ پیپل سره دغه مویا میلو عید مبارک عید مبارک جوال ما به دوی خبري وکي بیا مو طرف نه لکه دو پهلا زال جگوم دے 27 سال بعد ان شاء الله مو پهلا زال لکه په خپل دلی کی مو لوی اختر رغله شکر الحمدلله و شپه غبنی په اخلا غبنی په شی بنی رغله ولا تعالی دی مویا ټول عمر دغه په شی دی ولی مو دی په هر کول په کول ولی امين مو طرف نه ټول چې سمه لګونی کی خپل پردی په مویا فیسبوک او دی میسنجر دی هغه ولی هر خیر مبارک سی جاول ما ودر تشتما کنه یو تپوس دنو زکم ای دین مخ کی اخترونو کی مو یا پمیلو کی ریکارڈنگ کړه ده نن چې کوم ده ته په دی میلا کې په خپل موجود سه فیلینګز دي فیلینګ خدغه ده مو ته چې کوم مخ کی کوم هغه شوه ده هغه دی وایس اف غره غله او بپتی توول غله خو ادم رغانو چې شکر الحمدلله چې دا اوس چې مو چې کوم دا اختر ده په دی کې مو یا دی هغه غونی کی یغنه ډیر شپ هغه بنه رغله ده شکر الحمدلله دین خپل ان شاء الله بیره نوی شپ نوی السلام علیکم څنګه چل عید مبارک ماما گونو سره به خبرې وکړو ماما په کې دوی خبرې وکا عید مبارک اختر مبارک شه قربانی مبارک شه نمسکار یو کم 50 کال بعد مو ملا په کې ولیدل یو کم 50 49 ایئر ها بعد مو ولیدل السلام علیکم ټول اخترونه او دا غلای مو یو بل خوش ماما اول بر سره اخترون برکی او عيد مبارک ماما قربانی ارسو بر تو بیا ته مګ نه سی اخو نه چور شي دی اور دی غم سی ها تیری نال مو یو دا غلای په کار خرو او ترات ته ګورو غپا کو ها موسم موسم هم خدای خستا کو الحمدلله ها الا دا غلای مو یو بل مشر سره بم جکو نه مو عيد مبارک او عيد مبارک ماما مجھے ٹورن لو گڈ یو اپل کی سب شز زبردست تعریف دف دے مجھے ما بو دا کڑی لولی ویدا نائس پیپل گڈ کمپنی یس اینڈ اٹ ڈزنٹ ہیپن ویری آفٹن اینڈ اٹس گڈ دیٹ وی آر آل ٹوگیدر ٹوڈے اینڈ ایوری باڈی از انجوائنگ دیم سیلفز ایوری باڈی ہیر تھینک یو ویری مچ ہوپ یو آل ہیو ا عید مبارک شز زبردست پاشول جی سنگ مجھے ایتی رو جزاک اللہ سلام علیکم خیر مبارک دای مو یا برادر دے دتا مو یا طرف نہ جی کوم دے عید مبارک زور سر اختر کے نو ملو ماما سره عيد مبارک خبرې وو کی پکې برادر خبرې یا پکې السلام علیکم وګړه اختر مبارک جا او دا اتوره دوکه څنګه ستا اسکول پاسه یې چې سره اختر علی کی روما او موږ هم پکې الحمدلله دوم سپګام نه کاوام په مخ باندې روان ده ها سو ام هاوینګ ا گریټ ټایم ها اینڈ دیس از مای نفی بیلی پکې کزی وزی کزی وزی وی ار اول کزی وزی We've gathered actually here to have participate in this mila and we are having a ball of a time. Well, not yet. We've only just started. It's cool. Doesn't matter. We've got to warm it up. Chilling in a bit. And here, so yeah, we are chilling. The chat and read it, huh? The chat and read it. After Tim Tarase. After Tim Tarase, no mazab. After the canal. After the canal. After the canal. خوشبو موڑے وے او پاگا بو موڑے وے عید مبارک خیر مبارک خیر مبارک خیر مبارک اس فقیا یا ہاں السلام علیکم فاروق عید مبارک یا یا السلام علیکم مختاری ټول مبارک شه چې سو وڑستر ټول مبارک شه چې سو کی ګورې اسی ریکوست تا کوم چې کلی تر اوسه اسی دا وېستر ټایم باندې مارو سه اختر ته زونه رسوي نه دي کلی په خوان باندې بو کوی کله خو کله ده 7 سٹار 5 سٹار هوټل وی کله 7 سٹار هوټل نه خو چې مستر کدی اعظم ګرځوي خو چې ان نه ګرځوي نه به خو ره حاجی صاحب 0 سٹار هوټل نه او پتا پنک ته ماشا دی کوله چالو کې چې مو طرف نه ټول تا اختر مبارک خیر مبارک هغه ته مشوم پکې راول چې دا وسه ماشا الله ماشا الله اختر دې ګلونو وی عید مبارک میلای دې کا عید مبارک کا ته دې شمه کا دې ګوري به چا ماشا الله چاس به دا دې مو وره نه نه مو من ساده دې وره زو ده نور بهار زو ده نور بهار زو ده ماشا الله میلي کې ده او دغه سي ډیر وړ په ها دغه سي ډیر وړ په دې میلا کې ګرځي او اصلي مونو کې چې کوم ده میلا دې وړو ده دې په کې خوشحال وي نو مو په کې امن وي ها خپل بچی مو په کې امن دي ټول په کې امن سره یو الله دلاله امن لري ماما ایتو مو ابل رضوا ویډیو کتری وسو په اردو کې دې سب بند بند کړیو
سو کلام دی پوردو کی پیش کړه او سو س میوزیک ونه کی وګنا شادی نہ کرنو یار ها نو اپ کی لج پ پیش کپ کی نہ و گاڑا خالق نہ خیر مړه نو ز تفریرا کرا ګورا دا به تو اس موسه زیو ته کی جی مو یو پرمای شو کو او ته تی نه کی یو زایا زا مړه فریدا کرا یار اختر دی شپ دی یارا دی ټولو تا پوک بچو دی خیر ژوند وی کی مو سره غبی مخ دی الله کولو امين و خپل چکار وای کلی تا د سیزون ما خوي او ژوند دی لات لات کول او شل شل کول تیروي و خپل وطن تر اوسه و الله مروز ګورونو کی برکات کړو ټول تا څوک چې دو ویني رویني وخت دی لا ټول تا مو وخت ساجد دی ته ټول تا او ساجد دی کما مسجد دی چې څومره ټول تا ټول تا ټول تا د الله تعالی ربي خیر ژوند وی کی و امين امين اور بلر میں روح جوڑ لرا وہ مشترک کا ٹول ترتا دوا سلام والے تو وچ ہر کول میں شرے تلن وایم کول بنی ضروری چکا موسم کو ضروری رو والے کہ دیدے نچلر بونے دیدے خبرو بونے کپ بونے خبر شی اگا غریب تولس بوتو تو روڑو نو بونے کہ جگہ تے سب پتہ ہے صحیح خبر ہے صحیح خبر ہے تو کو نچل زندگی دا ا ڈومیسٹ زندگی تو نچل زندگی تا کلا کلا روکے صحیح او دے علام مال شو علام دیرا میرا بونی جی بس تو سو کے نے موی بابا کے چکار ولو گو موی بنا پوری تر موی بچیو پوری تولو پوری جزاک اللہ جی دیرا میرا بونی میرا بونی ہاں نو بس گپ شپ ہوگی جو کدی مشران سرا دو جی کم دے ٹول بار نہ رغلی دی تو سر پہ انگلش کی خبر ہو کی والا کا ارنڈ پکی وایا کا نا پھر کا دگا سے ارنڈ وایا سو خوش رہ خوش نہ کہ ارنڈ وایا پکی تیری ہاں نو ان شاء اللہ مجھ بتوستا مزید ہم جی کم دے دی میلیا والے سر کوریج دیر کہو اور کوریج بکو دے خیر اثرا او مو سره اوس په دې پیج باندې خو ویډیو شیر کوي پیج هم لایک کوي او تاسو سره به خیر سره مو یا نن دې ملي مکمل کوریج تاسو ته دیر کو جانگیر لاله دونی صاحب اختر مبارک اوس راغی جوړي اوس پورې غزه دل تکیو صاحب السلام علیکم السلام علیکم عید مبارک عید مبارک دا وګړه دا وړه چې کوم ده امره غری دی میلی ته او جنگیر به امره غلې مو شو میرا وسته ده میلی ته چکار را لګول ده او بس انجوای کوي السلام علیکم پسنګي اختر مبارک اختر مبارک یا یو ځبه خبرې به کیو کومه نه یا اختر ولې زرا ته چې دا کنه دو بیلا ده وای ګوره او ګویا خو خوش کې پاتې چې دا دی بش پړه خالق دی خوش وقت مٹیا نہیں نو بس دغه د گپ شپ چې کوم یو مشر کشر مو سره ملوي مو یو سره لکه ریکارډینګ کې گپ شپ ولګو او تاسو سره اختر مبارکي مو کې گپ شپ مو لوي یو ډېر خسته مو ماحول له پوره من ولاده دغه سه ماحول تل سوتي چې سره ورونه پکې نه کی جنگ جګړه پکې نه کی سپاسوت پکې نه جوړیږي او یو ځلی بیا به درته وایم چې اصلي لکه دا میلا چې کوم دا دی وړو وي وړه پکې ډېر خوشحال ویلې هغې ته پکې قسمه قسم سامانونه کیلونې او دغه جولی وغیره زنګوی دا لیبو دپاره سامانونه انټرټین کوو دپاره چې کوم دی ته پکې لاږي او بس مو صرف ستر پکې هسې سرسری چکار وایو د وړه پکې چې کوم دی مطلب دا دی چې خپل انجویمنټ وکړي صحیح کوي او عید مبارک ہو کے کہنا عید مبارک عید مبارک عید مبارک ہو کے شاہ مبارک اور اخبل فرینڈس ہو کے تو فرینڈس نو ہمارا بیسٹ فرینڈ تم کون سے اسکول میں پڑھتے ہو تو کون سے ایجوکیٹر ہو ہمارا بیسٹ فرینڈ کون ہے ہمارا بیسٹ فرینڈ کون ہے بیسٹ فرینڈ کون ہے کیا کیا زہیر محمود اس کو بیسٹ پیش کرو نا عید مبارک کرو نا عید مبارک ٹو زہیر اور آپ کا ریحان بیسٹ فرینڈ کون ہے کون ہے بیسٹ فرینڈ آپ کا کون ہے بول رہا انکل قبول شرمی جی اچھا دول صاحب
نو بس تاسو چې ګوندې ویلې او دې سره موږ کوریج ډېر کو او امید لرم چې دا کوریج به تاسو خوښ وي ان شاء الله بل نه وکړي ها په دا خیر دی اختر مبارک شه خیر خیر ټیک انشاءالله بل نوی کلیپ سره بیا زیری جو اوز بلغونه که دما اولو امید لرم ویڈیو با مخواشوی زمان کلکورد دیگلان فیسبوک پیج جویند که ویڈیو لایک که ویڈیو شیر که او دا ویڈیو تاسو پا یوٹیوب کم قتل شه ایمو یا آفیشلی یوٹیوب کم چینل ده زمان کلکورد دیگلان آ سبسکرایب که او دیمو یا دی فیسبوک چی سوم را ویڈیوز دی آغا چی کم دنو مطلب تاسو انجوی کوه یوٹیوب کی چینل سبسکرایب که اوز بلغونه که دما اولو وعلیکم السلام احسان خٹک عید مبارک تو یو اینڈ آل آف یو ہاں ہاں در الحمدہ صادق افرید عید مبارک آل فرینڈ جزاک اللہ رورا ٹھولو ڈیرہ ڈیرہ مننا دا ویڈیو کتو او لائک کو شیئر کو زما کلے کوٹ لیگلان زندہ باد پیج لائک کے ویڈیو شیئر کے اللہ حافظ اللہ پامان